د ژوندون تلویزیون قدرمن کتونکو سلامونه او نیک هیلې مې منئ. دا چې زه اوس په سیوډن او سالا ښار کې چرته چې زموږ خوږ ژبی استاد فایز کاریزی اوسیږي د هغې کور ته راغلی یم. تاسو وینئ قدرمن کتونکو چې استاد چې کوم دا خاص زموږ دپاره افغانۍ دود کړی دی او منتو چې کوم موږ ورته وایي چې ډېر نازولی مې وایي اشک نو چپلی کباب اشک چې موږ تاسو ډېره مینه کوو هغه میلمه سره او ډېر زیات اخلاص ورته هغه ته ښیو. نو هغه یوازینی شی وي چې موږ ورته اشک پخوو یا ورته منتو پخوو یا فرض که موږ هغه نورې انانۍ چې کومې لرو. استاد چې څنګه تاسو چې 15 کاله یا 20 کاله مخکې د استاد سندرې کتلې چې څنګه استاد ځوان ده هماغسې ځوان ده نو خدای دې تل ځوان لري او ورسره څنګ کې چې کوم دي زمانې هم ماشاءالله ځوانان دي او دوی هم موسیقي سره اشنا دي. قدرمنو کتونکو خبرې زه خپلې نه زیاتوم د استاد څخه اورو او دې نه وروسته ډوډۍ نه وروسته انشاءالله استاد سره موږ مرکه لرو. نو استاد به موږ ته ښایسته غزلې او سندرې موږ ته ووایي. ما فایز کاریزی هستم، پسرای مز با فامیل خود په سویدن زندگی میکنم. ما از طریق تلویزیون ژوندون سلامای گرم خدا خدمت تمام هموطنهای ما که ما رو همی حال میبینن تقدیم میکنم. خدا کنه همشان سر حال صحتمند باشند و از تلویزیون ژوندون یک دنیا تشکر که از ما یاد کردن آمدن به کلبه غریبی ما آمدن و خودتان وارز جان که هم زحمت کشیدین از شهر بسیار دور که شهر ملموس تا اپساله را بسیار است وقت است خود زحمت کشیدی قدم سر چشم دی کلبه غریبی با نان افغانی که برگ سبز تو درویش براتان تهیه کردیم اشتیاق خوب براتان میخوایم. نوشتان که نوی پسرهای ما که ایمل جان است نام داره و اونا کس رامش جان است که هم ضرب نواز و طبله نواز دور نواز بسیار خوب و رومل جان هم پسرم که امرای موسیقی هرمونه کار میکنه. اینا هم رفیقایم هستن و رفیقای گروه نریم هستن هم پسرهایم هستن و سه پسر دیگه به افغانستان زندگی میکنن که یادشان بخیر اونا در اونجا تشریف دارن. زنده باشین استاد. قدرمنو کتونکو استاد تاسو ما مخکې ویلې چې وروسته استاد سره سم ټوکې کوو سم ګپ لګوو موسیقی کوو زمون و ځوانان دي الحمدلله دوی سره هم خبرې کوو دوی به هم موږ ته موسیقي وغږوي. نو اوس چې کوم دا دی موږ د ډوډۍ وخت ده استاد به هم ډوډۍ وخوري او ځوانان زمونې چې کوم دي هغوی به هم ډوډۍ وخوري موږ به هم ډوډۍ وخورو. قدرمنو کتونکو انشاءالله زموږ خپرونه ژوندون پروپا کې دغه پروګرام موږ یوازې صرف د ښاغلي استاد محترم فایز کاریزی چې نوم سره ټول نړۍ تقریبا افغانان ټول سره آشنا دي. قدرمنو کتونکو انشاءالله منتظر اوسئ چې موږ ډوډۍ وخورو. ډوډۍ نه وروسته انشاءالله چې موږ تاسو ته موسیقي او د استاد څخه به خوږې سندرې او غزلې واورو. قدرمنو کتونکو ستاسو په اجازه نو دغه اشک چې استاد په مینه پوخ کړی ده نو انشاءالله دا به موږ وخورو. قدرمنو کتونکو خپرونه مه هیروئ موږ سره اوسئ. د ژوندون تلویزیون قدرمنو کتونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. قدرمنو کتونکو زه اوس په سیوډن اوپساله ښار کې قدرمنو کتونکو د سیوډن په شمال کې ده چیرته چې زموږ خوږ ژبی سندرغاړی ښاغلی فایز کاریزی اوسیږي. قدرمنو کتونکو زه اوس د ښاغلي فایز کاریزی په کور کې ناست یم. قدرمنو کتونکو اوس به موږ خپل استاد سره د زړه خواړه یو کړو او ورڅخه وبه پوښتو چې څومره کله کېږي په سیوډن کې ژوند کوي او څومره وخت کېږي د موسیقي چې په موسیقي کې دا خپلې هلې ځلې ترسره کوي. خوش آمدین. قربان شما، تشکر لطف کردین. قبل از اینکه ما آواز بخوانم ما از طریق تلویزیون ژوندون که ازشان سپاسگزار هستم که از ما یاد کردن آمدن به سویدن به ملک مهاجرت ملک مسافرت به این گوشه دنیا که در این جای سرد آمدین از ما یاد کردین یک دنیا تشکر. ما سلام های گرم خدا سلام های گرم خدا خدمت تمام هموطنهای خود.
بر گوشه و کنار دنیا هستند چی در خارج چی در داخل تقدیم میکنم و حال به خدمتشان میخواهیم که این موسیقی خود تقدیم کنم و کسایی که همکاری دارن کردم رومل جان است که دسته کیبورد یا رباب ناگزیر که رباب نیست از می استفاده میکنیم و رامجان که پسر خوردم است نام خدا بسار هنرمند خوب چهره دست و اینه که ما بگویم پسرم است ماشاءالله بسار صداد خوب هم تبلیغ خوب می نوازه هم دهل خوب می نوازه همکارم است هم رفیقای گروه نریم هم هستن پسرهای نام هستن یک جهان تشکر استاد در زندون تلویزیون قدرمون کتون کو استاد محترم چې څومره پر ځان زحمت پر څومره پر ځان تکلیف تیر کړی په موسیقي کې دغه سیسن کې په خپلو زمونو باندې په خپلو بچانو باندې هم دی ما سولی دی خپل موسیقي ته چې رامین جان ماشاءالله موږ په هر محفل او پر هر د خوښۍ محفلونو کې ګورو چې ډیر تکړه او په زړه پورې ډولک غږی راځو استاد سره یو سندره ده چې هغه سندره که چیرته موږ ته زمزمه کړي او هغه سندره چې کومه ده نو استاده یو سندره تا ډیره زیاته مشهوره ده وایي چې ورو ورو سروانه و د لارې لارې از ما کله خو نامقدا خودت خوب میخوانی خواهش میکنم نو راځئ غوږ او ستر شئ د استاد دغه ښکلې او په زړه پورې سندرې ته سخنفم نباشد لب با
یک جهان تشکر استاد هغه محلی موسیقي چې کوم مونږ تاسو ورته وایو یعنی داس یو احساس مونږ سره وو چې ما فکر کاوه چې زه په افغانستان کې په خپل هیواد کې ناستم.